پر ډیورن فرضي کرښې د اغزن تار د غځولو مالی لګښت امریکا ورکوي. دا چې دا خبرې څومره حقیقت لري، امریکا کومه لوبه روانه کړې ده، هیله د ویډیو تر پایه راسره وګورئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. ژوندون تلویزیون ته د رسیدلو اطلاعاتو له مخې د پاکستان له لوري پر ډیورن فرضي کرښې د اغزن تار چارې پرته له کوم خنډ څخه په زراعت روانې دي، چې ښایي نږدې راتلونکي کې په یو مخ بشپړې شي. د دغه اغزن تار د غځولو پروژې مالی لګښت د امریکا لخوا ورکول کیږي، په داسې حال کې چې امریکا له افغانستان سره امنیتي تړون لري او له همدې تړون له مخې باید د افغانستان له ملي منافعو څخه دفاع وکړي. خو د لر او بر په افغانستان پر زړه د دغه اغزن تار د غځولو مالی لګښت ورکړي د چارو څارونکي غوسه کړي. د دوی په خبره امریکا د شوو هوکړو برعکس کړنې ترسره کوي، خو نیوکه یې پر افغان حکومت ده چې هم پر اغزن تار او هم د امریکا پر برعکس کړنو چپه خوله ناست دی. د ډیورن فرضي کرښه چې 1920 کال وړاندې د نومبر په 12مه د امیر عبدالرحمن خان او د برطانوي هند د بهرنیو چارو د وزیر ډیورن ترمنځ د 100 کالو لپاره لاسلیک شوه، خو اوس پر دغې کرښې 1920 کاله تیر شوي. نه یوازې دا چې افغان لوري ته بیرته نه دی سپارل شوی، بلکې دې وروستیو کې پاکستان هڅه پیل کړې چې د اغزن تار د غځغولو پر مټ لر او بر افغانان سره جلا کړي. ژوندون تلویزیون ته د رسیدلو اطلاعاتو له مخې د دغه اغزن تار د غځولو مالي لګښت امریکا په غاړه اخیستی، په داسې حال کې چې له امریکا سره د شوي تړون له مخې باید امریکا افغانستان له ملي منافعو څخه دفاع وکړي. دا چې اوس د دغه اغزن تار د غځولو چارې مخ پر بشپړېدو دي، د چارو سرونکي د امریکا تر څنګ پر افغان حکومت نیوکه کوي چې شوي تړون څخه د امریکا په سرغړونې او د پاکستان پر دغې کړنې چپه خوله ناست دي. د یادونې وړ ده چې د پاکستاني ریاست له لورې نه یوازې دا چې اغزن تار په چټکۍ سره د غځولو چارې پیل شوي، بلکې وخت ناوخت د ختیځ، کونړ، ننګرهار او د خوست تر څنګ په پکتیا او پکتیکا پر خاورې یو شمېر توغندیز بریدونه هم کوي. لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مرا سره تر پایه پورې لیدلې وي. که مو دا ویډیو خوښه شي، ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل هم سبسکرایب کړئ.